چې دلته کې چا باندې ادبار وساتو دلته کې چا باندې ادبار وساتو جانان د کلي د ښار وساتو دلته کې چا باندې ادبار وساتو جانان د کلي د ښار وساتو او زمونږ خپل غمونه لږ دی ولي زمونږ خپل غمونه لږ دی ولي سله د چا په کار کې کار وساتو زمونږ خپل غمونه لږ دی ولي سله د چا په کار کې کار وساتو او مونږ بچو له سیر وړو ګټو مونږ بچو له سیر وړو ګټو که مونږ د خان د اوبو وار وساتو مننه جی او مونږ بچو له سیر وړو ګټو که مونږ د خان د اوبو وار وساتو لاړ شو جومات ته د مانځه دپاره لاړ شو جومات ته د مانځه دپاره که په جومات کې خپل پیزار وساتو مننه او راته په دویمه ورځ رکیب جوړ شي راته په دویمه ورځ رکیب جوړ شي جانان د پاره چې ریبار وساتو او سبا یې هغه لار نیولي رکیب سبا یې هغه لار نیولي رکیب نن چې جانان ته کومه لار وساتو مننه او منصفه ښار کې مینه نه کوي څوک منصفه ښار کې مینه نه کوي څوک یو کلیوال ښکلی به یار وساتو یو کلیوال ښکلی به یار وساتو غزل مطلب چې کاڼو باندې اولی مې صنم لیونی شوی دی کاڼو باندې اولی مې صنم لیونی شوی دی او وجنې مې ما نه پرېږدي ستا غم لیونی شوی دی او جنت نه د وتو د ادم دغه ذریعه شوله جنت نه د وتو د ادم دغه ذریعه شوله حکم د رب وشو که غنم لیونی شوی دی مننه جی جنت نه د وتو د ادم دغه ذریعه شوله حکم د رب وشو که غنم لیونی شوی دی او وخت چې د دیدن شي نو باران په شین اسمان شي وخت چې د دیدن شي نو باران په شین اسمان شي زه یم بدبخته که موسم لیونی شوی مننه وباسم توبه چې په صنم به غزل نه لیکم وباسم توبه چې په صنم به غزل نه لیکم ماته مې توبه که قلم لیونی شوی مننه وباسم توبه چې په صنم به غزل نه لیکم ماته به توبه که قلم لیونی شوی دی مننه او خیال دی منصف خیال ته دی په جار رانه خوله غواړي خیال دی منصف خیال ته دی په جار رانه خوله غواړي دا لیونی ګوره اوس خو سم لیونی شوی